سرجی یو پیشن اخری بل کوم غدا دی سرجی چې د کومه پېښور اډا دی څنګه دی کوهاټ او دی غنه ټل او دی غنه د پېښور په سره کیږي سرجی باز اکثر شهرونو کې چکم دی دغه اډی چکم دی هغه دی شهر نه لک سایډ طرف دی چونکی تاسو بخپل اوس بازار لیدلې وي زه ډیر زیات تنگ هم دی ودي سره سره کته سوچو کې بازار کې اډا هم دی دی اولی سره تاسو سر سر دی کی جی تر سو پرې چې اډی خبره ده ګا جی اډې ولا تم او ټیمه ولا تم ویلې دی چې اډې کې چې کم ګاډي اتريږي د ترانسپورټ کم ګاډي یا اډا کې دنه نه اتريږي اډې نه بار با سو کم سورلی نو چته دوی ما خبره تاسو دا وکړه چې د آبادې کې چې کم خبره ده چې یار موږ سره د اډا په آبادې کې د دې د پاره موږ ان شاء الله پلان جوړو د سدې بای پاس سره ان شاء الله موږ یو لینډ اکوایر کوو چې موږ سره د انټر ډیسټریکټ او د انټرا ډیسټریکټ ترانسپورټ لپاره دا تمغه یو ځای دا کو دا به ان شاء الله د بازار نه لکو کېم بي او چې کوم دا عوام ته د ګاړو د وجې نه کوم ټرافیک معاملات را روان دي مشکلات را روان دي دا به ان شاء الله